السلام علیکم کرانه دوستان امید درم سټور برخه جوړی استه مرګرو په نن ویډیو کې بزړه تاسو ته د کرکټ په حق لبانی او سو تازه او ډیر مهم خبرونه درکما سه خاص کر زبتا تاسو وایم چې د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه د افغانستان د یو سیریز خو اعلان سو یعنی ښه خبر د افغانستان حالان کې آیلند سره لوبېږي خو بیا هم که موږ وګورو افغانستان باید څومره زیات شر وریزې لوبې ترسره کړي که هغه آیلند وي که هغه زمبابوي که هر یو ټیم یې پروا نه کړي خو باید افغانستان لوبې ترسره کړي. دویم خبر به زه تاسو ته د افغانستان نجیب زدران په حکله باندې یو خبر درکړم چې نجیب زدران د اصغر له امله دغه ښودلی یعنې زه ولې آی پي ایل کې نه یم اخیستلی د دغه وجه اصغر افغان ده یعنی اصغر افغان په وجه باندې نجیب زدران وایي چې زه آی پی ایل کې کوم ټیم له خوا نه وانخیستل شوم. او بل به زه تاسو ته د افغانستان محمد نبی په حکله باندې یو خبر درکړم که خیر دغه څو ورځې وروسته به آی پی ایل لوبې شروع شي خو دغلته محمد نبی ته ډېر ښه چانس جوړ شوی ده. د کولکاتا نایټ رایډرز بعضې داسې لوبغاړي دي چې اولنې پنځه لوبه کې دوی لوبې نه ترسره کوي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه شئ او دغه ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري مو نه خبر شي. نو راځم اول زه تاسو ته وایم چې افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه نن افغانستان او د آیلند چې کومې لوبې ترسره کیدونکې ولې حالانکه دغه اګست میاشت کې افغانستان آیلند سره لوبېدو خو دغلته درې پنځوس ورځې لوبې ولې دوه ټیسټ لوبې هم په دغه سیریز کې ولې خو د آیلند کرکټ بورډ بیا دغسې فیصله کړې ده چې موږ به افغانستان سره پنځه شل ورځې لوبې صرف ترسره کړو. دغه نورې لوبې به موږ ترسره کړو خو هغه به بل وخت کې ترسره کړو. اصل کې آیلند هم غواړي ځکه ټي ټوینټي ورلډ کپ هم ده که نه نو آیلند هم غواړي چې شل ورځې لوبې باید موږ افغانستان سره وکړو. ورلډ کپ نه وروسته به بیا هغه پنځوس ورځې لوبه او ټیسټ لوبو سره راکاږو او ښه فیصله هم کړې که یو حساب ته موږ وکړو افغانستان ته هم په کار ده چې دغه ایشیا کپ نه مخکې او ټي ټوینټي ورلډ کپ نه مخکې باید شل ورځې لوبې وکړي. پنځوس ورځې لوبې سیریزونه هم د افغانستان دي خو باید شل ورځې لوبې افغانستان که هر یو ټیم سره کوي که زمبابوي سره کوي که آیلند سره کوي که هندوستان سره که سریلانکا سره یې کوي که پاکستان سره کوي خو باید شل ورځې لوبې ایشا کپ او ورلډ کپ نه مخکې سي وسي سي موږ سي د موږ لوبغاړو سترګه پخه سي ځکه دغه ځوانان دي دغوی ته په کار ده سي زیاتره سیریزونو کې ولوبېږي نو که خیر نتیجه به د ایشا کپ او د ورلډ کپ ډېره ښه راځي. دغه د افغانستان کرکټ بورډ هم نن دغه لوبې اعلان کړي دي تاریخونه هم اعلان کړي دي او د آیلند کرکټ بورډ هم دغه تاریخونه اعلان کړي دي چې زه به یې تاسو سره اوس شریکم. نو تاسو دلته سایټ کې کتلی سي افغانستان به له دغه اګست میاشت کې اولنۍ شل ورځه لوبه چې کومه یوه ده نه هم اګست باندې به آیلند سره په آیلند کې ترسره کړي. دویمه لوبه بیا په یولسم اګست باندې که خیر ترسره کیږي. درېیمه لوبه په دولسم اګست باندې ترسره کیږي. څلورمه لوبه په پنځلسم اګست او پنځمه لوبه بیا په اولسم اګست باندې که خیر ترسره کیږي. همدغه اګست میاشت کې ایشا کپ هم ده یعنې شلم اګست نه د ایشا کپ هغه کوارټرفاینل راوند لوبې شروع کیږي او اوویستم اګست نه بیا اصلي لوبې د ایشا کپ شروع کیږي. یعنې دغه د آیلند سیریز به د موږ د افغانستان لوبغاړو لپاره یعنې یو ښه پریکټیس به اوسي. آیلند نه خو که خیر موږ په پټو سترګو باندې ګټو او شل ورځې لوبې باید افغانستان آیلند نه مخکې دغلته کیدی سي افغانستان وایي سریلانکا او هندوستان سره هم خبر اعلان کې کنفرم شوی نه ده. میرویس اشرف ویلي وه چې موږ دغه ایشا کپ نه مخکې کوشش کوو چې شل ورځې لوبې یوه شل ورځه لوبه له هندوستان سره وکړو یوه شل ورځه لوبه له سریلانکا سره وکړو. که چیرته ورسره هندوستان او سریلانکا ومني نو دغه افغانستان ته ښه چانس برابرېدلی سي. دویم خبر به زه تاسو ته د افغانستان نجیب زدران په حکله باندې یو خبر درکړم چې نجیب زدران ویلي دي چې زه ولې آی پی ایل کې نه اخیستل کیږم د دې غټ لامل اصغر افغان ده چې ماته یعنی ما به ده ته هر وخت ویلي نه تنها اصغر ته به مې ویلي بلکې د افغانستان کوچ سټاف چې کوم دي کوم بسې کوچ کوم بسې چیرمین دي ټولو ته به ما ویلي چې ما باید دوی مخکې راوباسي خو اصغر افغان به زه مخکې نه راباسلم. که چیرته وایي زه هماغه وخت کې افغانستان لپاره ما مخکې لوبه ترسره کړې یعنی یو لوبغاړی اوټ سي ون ډاون یا ټو ډاون یعنی دوه لوبغاړي اوټ سي که دغه وخت کې دغه پوزیشن کې زه اصغر افغان راباسلی وم نو زه به وخته آی پی ایل کې خرڅوی وم نو ځکه اوس ما آی پی ایل کې کوم ټیم نه اخلي ځکه د ما پوزیشن هغه وخت کې ډېر لاندې و او همدغه لامل وګرځېده چې په آی پی ایل کې زه د اصغر افغان په وجه باندې نه اخیستل کیږم. او زه به یو خبره وکړم چې دغه آی پی ایل والا داسې نه دي چې تا نه معلوم نه دي هغوی ته هر شی معلوم وي چې دا لوبغاړی څومره ده. نجیب زدان ښه لوبغاړی ده خو دا اصغر افغان باندې دغه لګولی داسې ما دوی مخکې نه راباسي. اصل کې اصغر ورته ویلي چې ته لاندې موږ سره هیټران نشته دي نو ته دې هیټران په توګه باندې یعنې د موږ ملي ټیم کې ولوبېږه. دغه خبره نجیب زدان مخکې هم کړې وله خو اوس یې بنګلادیش هغه ډاکا لیګ کې لوبېږي نجیب زدان هغلته یو انټرویو کې تازه دغه خبره کړې ده چې آی پی ایل کې زه ځکه نه اخیستل کیږم دا د دې لامل اصغر افغان ده او د هغه وخت کې کرکټ بورډ ده ټولو ته به ما ویلې
خودوی به مخ کې اندر اباسم تاسو بیا د نجیب زدران په حق لبانی سر نظر لري خپل نظر لاندې په کمنټ کې اتمن شریک کړئ دین علاوه به زه تاسو د افغانستان محمد نبی په حق لبانی یو خبر درکم چې د آی پی ایل لوبه هو به که خیر ډیر زر شروع سی یعنی همدغه میاشت شپږویستم مارچ باندې به که خیر آی پی ایل اولنۍ لوبه ترسره سی دغلته به زه تاسو ته وایم چې د کولکاتا نایټ رایډرز دوه مین لوبغاړي یعنی یو فاست بالر پیټ کمنس او ایرون فینچ دغه دوه لوبغاړي چې کوم دي دغه پنځه لوبه کې یعنی د آی پی ایل اولنۍ پنځه لوبه کې دوی نسته دي د کولکاتا لپاره نسی لوبېدلی یعنی هندوستان ته هم دوی کېدای شي ناوخته ځان ورسي نو دغلته محمد نبی ته ډېر ښه چانس ده او کېدای شي دغه اولنۍ لوبه کې نبی ته چانس برابر سي نو دغلته نبی ته په کار ده سي ښه پرفارمنس ورکړي بولنګ کې هم ښه بولنګ وکړي بیټنګ هم ښه بیټنګ وکړي او خپل پوزیشن په یولس لوبغاړو کې مضبوطه کړي که چېرته دغه اولنۍ لوبه کې نبی ښه وځلېږي بولنګ او بیټنګ کې نو راتلونکو لوبو کې به نبی ته به ډېرو لوبو کې چانس ورکړي نو دغه اوس چانس برابر شوی د ګورو سي کولکاتا اوس نبی ته په څومره لوبو کې چانس ورکړي خو کېدای سي دغه اولنۍ څو لوبو کې نبی ولوبوي او یو بل خبر به هم زه تاسو ته دغه د آی پی ایل نه درکړم سې هغه بلسنګ مزاربانې سې کومو د زمبابوې لوبغاړی هغه داسې خبر نشر سي د آی پی ایل هغه افیشل ویبسایټ نه هم دغه خبر نشر سي د بلسنګ مزاربانې د مارک وټ په ځای باندې اخیستل شوی ده خو اصل کې خبره بدله ده بلسنګ مزاربانې سې کوم د پونی ټیم سې کومو هغوی نټ بولر په توګه باندې اخیستلی خالي پریکټس لپاره بلسنګ مزاربانې اخیستلی وو هغه مزاربانې بیچاره خو په خپل ټویټر کې یعنی دومره زیات دغه خبر نشر کړه هغه د هندوستان په طرف باندې ډایرکټ روان هم سو خو د ده په ځای باندې یعنی مارک وټ په ځای باندې اینډری ټای د استرالیا یو فاست بالر د پخوا وخت کې آی پی ایل کې لوبېدلی ده هغه بیا د مارک وټ په ځای باندې اینډری ټای اخیستلی ده دغه بلسنګ مزاربان هم اخیستلی خو دا نیټ بولر یعنی خالي پریکټس لپاره اخیستلی ده همداسې مین لوبو کې بلسنګ مزاربان نه لوبېږي دغه وضاحت نن هم د آی پی ایل نه راغلی اوسې دغه وضاحت یې ورکړی اوسې موږ غلط سوي ولو دغه بلسنګ مزاربان دا نیټ بولر ده او مین بولر چې کوم ده هغه اینډری ټای ده چې هغه یې نن اخیستلی ده او دې نه علاوه به زه تاسو ته دغه د پاکستان او د استرالیا چې کومه ټیسټ لوبه روانه ده نن یې درېیمه ورځ ترسره شوله چې په دغه لو دغه ورځ کې یعنی استرالیا د پاکستان ټول ټیم 218 رنزو کې اوټ کړی ده دوباره استرالیا راوتلي د بیټنګ ته اوس که د استرالیا ریډ وګوري هغوی خو اولنۍ اننګ کې 391 رنزه کړي ور اوس یې 12 رنزه دي او کوم لوبغاړی نه ده ورسوی یعنی 134 رنزه دوی لیډ اخیستلی ده سبا یې څلورمه ورځ ده بله ورځ اخرنۍ پنځمه ورځ ده نو دا همداسې معلومیږي چې دغه ټیسټ لوبه به هم برابره سي یعنی بغیر له نتیجې نه کومې نتیجې نه به د دغه ټیسټ لوبې یعنی درې واړه ټیسټ لوبې به برابره سي اوس چې څنګه پوزیشن موږ وګورو ځکه سبا صرف دوه ورځې پاتې دي او د استرالیا ټول بیټسمینان پاتې دي د پاکستان هم ټول بیټسمینان پاتې دي نو دا ټیسټ لوبه هم د برابرۍ په طرف باندې روان ده او یو بل خبر به هم زه تاسو ته وایم چې بنګلادیش چې کوم ده ساوت افریقا نه په دغه درېیمه 50 اوریزه لوبه ګټلې ده د درې میچو سیریز بنګلادیش اول وار ته یعنی اول وار ته بنګلادیش په ساوت افریقا کې ساوت افریقا نه سیریز ګټي حالانکه هغه یوه لوبه هم ګټلې وه اول وار ته ونه دغه اولنۍ لوبه هم په ساوت افریقا کې وګټله او دغه د 50 اوریزو لوبو سیریز هم بنګلادیش ګټلی ده په دغه لوبه کې ساوت افریقا صرف 150 رنزه وکړل او اوټ سره ټول ټیم اوټ سره تسکین احمد سکوم 15 لوبغاړي اوټ کړی دي او بیا بنگلاديش ډیر په اسانۍ سره یعنی یو لوبغاړی اوټ سو دغه ټارګټ پوره ک تمیم اقبال ورته ته تیار رنزه وکړل نو دغه لوبه سکوم ده دغه اول ورته بنگلاديش نوې تاریخ جوړ کړ نو دینه د څه معلومیږي چې بنگلاديش ګوره مضبوطه ټیم ده بیا افرین دې منګه غزوانانو ته چې دومره ښه لوبه یې ترسره کړله موږ خو داسې فکر کوو چې بنګلادیش خپل ملک کې قوي ده ساوت افریقا ته په ساوت افریقا کې ماتې ورکول دا هم دومره اسانه خبره نه ده ځکه هندوستان که وګورې پاکستان که وګورې ډېر کم وخته چېرته ساوت افریقا نه دوی هلته په ساوت افریقا کې سیریز وګټي همدغسې بنګلادیش یعنی نن سبا 500 اوریزو لوبو کې ډېر خطرناکه ټیم ده او ورلد کپ ته به هم دوی ډایرکټ ډېر په اسانۍ سره کوالیفای وکړي دوی ډېرې زیاتې لوبې ګټلې دي نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی سئ یو نور ښه وخت ولرئ الله پامان